ني محبتنا ټول دروغ دروغ د وفا د الفتنا ټول دروغ دروغ څوک چې سوای د زړه له کومې نه دي کتابونه تقریرونه ټول دروغ دروغ کتابونه تقریرونه ټول دروغ دروغ ټول دروغ دروغ ټول دروغ دروغ Tadi mungkin ini korang ke asrama. Kata kita makan di tongkrong eh. Aje. Ah, aje. This way, this way, warm.